بسم الله الرحمن الرحیم. برادرز الیټ لرنینګ اکیډمي ته ښه راغلاست. یو ورور پوښتنه کړې وه چې موږ څنګه کولی شو یو ویډیو د فیسبوک یا د یوټیوب نه ډاونلوډ کړو. نو برادرز کله چې موږ غواړو د فیسبوک یا د یوټیوب نه یو ویډیو ډاونلوډ کړو نو ډېر سمپل طریقه ده. یو ویب سایټ اوپن کوو د اف ډاون په نوم باندې موږ سره اټومیټیکلی په هغه کې څنګه کېږي هغه ویډیو ډاونلوډ کېږي. ډېرې زیاتې طریقې دي. زه به په دې ویډیو کې صرف په یو طریقه باندې به کار وکړم چې تاسو په اسانۍ سره وکولی شئ یو ویډیو د فیسبوک یا د یوټیوب څخه راواخلئ. فکر وکړئ ما فیسبوک اوپن کړ او دغه ویډیو دا مې خوښه شوله، زه غواړم دا ډاونلوډ کړم. نو چې کله مو په ویډیو باندې کلیک واخیسته برادرز تاسو سره د 3 ډاټس راځي، په دې باندې به کلیک واخلئ. هغه نه بعد به کاپي لینک ته راشي. دا لینک به داسې نه کاپي کوئ او دلته یو ویب سایټ دا به اوپن کوئ. تاسو به ګوګل کې ولیکئ fdown.net، اټومیټیکلی تاسو سره دغسې یو وینډو اوپن کېږي. په دې کې به دا لینک پیسټ کوئ کنټرول وي، هغه نه بعد به ډاونلوډ باندې کلیک واخلئ. اوس ما سره 2 آپشنز کې دا ویډیو ډاونلوډ کېدلی شي، یو په نارمل کوالټي کې ده او یو په ایچ ډي کوالټي کې ده. کوم کوالټي چې ته غواړې، که چیرته انټرنیټ تاسو سره ښه اوسي او تیز اوسي نو ته کولی شي د دې ویډیو ایچ ډي کوالټي ډاونلوډ کړې د انټرنیټ څخه. که انټرنیټ دومره فاسټ نه اوسي نو ته کولی شي نارمل کوالټي واخلې. په ده باندې یو سنګل کلیک اخلو، اټومیټیکلی موږ سره ډاونلوډ څنګه کېږي سټارټ کېږي. نو ډېره سمپل طریقه دا ده برادرز چې کومه ویډیو ستاسو په فیسبوک کې خوښه شي راشي د 3 ډاټس باندې کلیک واخلئ، هغه نه بعد لینک کاپي کوئ او دلته اف ډاون دا سایټ مو چې اوپن کړه دلته یې پیسټ کوئ او هغه نه بعد ډاونلوډ باندې کلیک واخلئ. اټومیټیکلی موږ سره څنګه شي ډاونلوډ سټارټ شي. لوک لایک دیس. موږ ته به 2 آپشنز راکړي چې ته غواړې دا ویډیو په نارمل کوالټي کې ډاونلوډ کړي او که په ایچ ډي کوالټي کې. همداسې طریقه د یوټیوب څخه هم ده. که چیرې تاسو غواړئ د یوټیوب نه یو څه ډاونلوډ کړئ، د مثال په ډول سره زه غواړم چې دغه ویډیو د یوټیوب نه راواخلم، نو زه به راشم برادرز دلته په یوټیوب کې به زه دا ویډیو پلی کړم او هغه نه بعد به زه د دې ویډیو یو آر ایل راواخلم. ویډیو یو آر ایل به څنګه راخلئ؟ دا ویډیو د سی فار ایگزامپل دا زما خوښه شوله او زه غواړم دا سره ډاونلوډ کړم. نو په ده باندې به رایټ کلیک واخلئ او تاسو سره یو آپشن دی کاپي ویډیو یو آر ایل، په ده باندې به یو سنګل کلیک. هغه نه بعد به دې خوا تاسو وګورئ موږ سره یو بل سایټ دی y2met په نوم باندې. دا ویب سایټ ته به تاسو ورشئ، ګوګل کې ولیکئ، اټومیټیکلی تاسو سره دا ویب سایټ راځي. دلته به د دې ویډیو لینک پیسټ کړئ، تاسو سره به اټومیټیکلی دا لوډینګ شروع کړي او تاسو به آپشنز درکړي چې ته په کوم کوالټي کې دا ویډیو ډاونلوډ کول غواړئ. ګورئ 1080 پکسلز دي، 260 پکسلز دي. که دا ډاونلوډ کول زه غواړم نو د سایز یې ماته راکړی دی چې 152.9 MB او که چیرته 260 پکسلز کې دا ویډیو زه ډاونلوډ کړم میډیم ایچ ډي ده، دا فول ایچ ډي ده او دا میډیم ایچ ډي ده. موږ سره 1.5.1 MB ما سره د ویډیو سایز څومره دی دومره سایز ده. نو برادرز که تاسو سبا ورځ د یوټیوب څخه یا د فیسبوک څخه ویډیو ډاونلوډ کول غواړئ نو همدای طریقه ده. تاسو به چیرته راځئ، که فیسبوک کې د ویډیو راخلئ نو د 3 ډاټس باندې به کلیک واخلئ، کاپي لینک ته به راشئ. فیسبوک دپاره به تاسو fdown.net اوپن کړئ او هغه نه بعد به لینک پیسټ کړئ، پکې ډاونلوډ به تاسو سره سټارټ شي. که د یوټیوب نه تاسو ډاونلوډ کول غواړئ یو ویډیو نو تاسو به یوټیوب اوپن کړئ، د هماغه ویډیو یو آر ایل به راواخلئ. یو آر ایل به څنګه راخلئ؟ سی فار ایگزامپل ما سره یو بله ویډیو ده، زه دا ویډیو ډاونلوډ کول غواړم. نو ویډیو باندې به تاسو یو سنګل کلیک واخلئ، هغه نه بعد به ویډیو پاوز کړئ، بیا پې رایټ کلیک واخلئ او کاپي ویډیو یو آر ایل باندې به کلیک کړئ. بیا به یوټیوب دپاره به د یوټیوب خپل سایټ دی، دې ته به راشئ برادرز او په دې کې به دا ویډیو چیک کړئ، تاسو لینک به دلته پیسټ کړئ کنټرول وي سره، اټومیټیکلی به لوډینګ شروع کړي. تاسو کولی شئ دا ویډیو مختلف ټایپس ډاونلوډ کړئ. نو اټومیټیکلی تاسو سره دا ویډیو څنګه کېږي اوس ډاونلوډ کېږي. چې کله ډاونلوډ باندې کلیک واخلئ تاسو سره به ډاونلوډ څنګه شي سټارټ شي. ښه، نو دغه 2 طریقې دي برادرز، تاسو کولی شئ په اسانۍ سره د یوټیوب یا د فیسبوک څخه یو ویډیو څنګه کوئ ډاونلوډ کړئ. برادرز که چیرته مو ویډیو خوښه شوې اوسي ضرور در سره زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، د بیل آیکن پریس کړئ چې فیوچر کې مونږ کومه نوې ویډیو اپلوډ کوو لومړی تاسو ته راشي. تر څو چې بیا زه ستاسو په خدمت کې حاضرېږم تر هغه مو په لوی او مهربانه رب سپارم. د الله په امان.